به نام خدا بیننده های عزیز سلام بر شما به نگرش خوش آمدین دفتر سرمفتش خاص امریکا برای بازسازی افغانستان یا سیگار از ضایع شدن صدها میلیون دلار پول کمکی امریکا به اردوی افغانستان خبر می دهد به اساس این بررسی وزارت دفاع امریکا در برنامه بازسازی در افغانستان 675 میلیون دلار را ضایع کرده است یا در پروژه ها به مصرف رسانده که کم دوام کردند چگونگی کمک های جهانی و تاثیرگذاری آن بر وضعیت شهروندان کشور همواره با سوال مطرح بوده و با این حال مقصر اصلی این چالش کی ها هستند برای بحث بیشتر آقای جنرال محمد رادمنش معاون سخنگوی وزارت دفاع ملی آقای کابل تدبیر آگاه نظامی و آقای صد اکرام افزلی رئیس اجرایی دیدبان شفافیت افغانستان و برنامه سر خوشامندیر خرقلی دیر خلاللی سی لطاسنه پای پلو دقیقاً دار رپورت په اردو باندې دغه په نور برخو هم وشل کیږي خاغلی افذرې بسم الله الرحمن الرحیم سلام الله تعالی درنو ملمنوطه درنو ریډونکو ته دغه ریپورت چې د سیگار یا د افغانستان د امریکایي د خاص مفاتش لخواره نشر شوې د تی اف بی ایس او یا د صوبات او د تحکیم د هغه دفتر چې د افغانستان د کارون لپاره د امریکایي پو د دفاع وزارت کې جوړ شوی و دغه دفتر زنګړی دفتر په کل بندیده او دغه ٹی ایف بی سو دی پروژه په کل بندیده چې په سر کې کانګرس ورته تاسو دروښتل 1000000 ډالر زنګړی کړی و چې بیا سیګار تقریبا 650 1500000 ډالر چې دغه پروژه پر لګول شي چې د کارمندانو لپاره یا هم د بهرني پنګچاونې لپاره او د افغانستان دی سادراتو د زیاتولو لپاره او هم د غرس د افغانان د حکومت د عائداتو د زیاتولو لپاره د پروژې عملیشوي په افغانان کې د دې پاړه باندې د غو ريپورت د غو مکمل پروژه د دې لخوا نه تفتیشوي چې په دغه کې خودلکی شي تقریبا نیمایی پیسې په اداري مسارف او یاداس مسارف باندې لګیدلې شي په افغانان په درد باندې نه لګیدلې او مستقیم په پروژه باندې نه لګیدلې د امریکا د دفاع وزارت دقیقاً د افغانستان د بیا رغون لپاره کار کوي کنه د امریکا د دفاع وزارت د افغانستان د دفاع وزارت سره یا د ملي اردو سره ډیرمرسته کوي دا یو ډیره خپختنه ده چې ولې د امریکایي دفاع وزارت دغه یو پروګرام مخې بوزي ځکه چې دغه په اول <سؤال> کې فکر دا <سؤال> و چې د سبا د رامن تکول د پر اړتیا ده چې مونږه باید د افغانستان خاص sektor سره باید د خاص sektor د واده لپاره د بانکی sektor د امندغه سي د مادنه د sektor او دغه سي نور برخو کې د وړو کې او منځني کوم سناتي شرکتونه چې د دې واده لپاره مونږ بادکارو کړو ترسو د سبا د لپاره زمينه مسايده کی د دولت نشي کوی چې بغیر لا اوایدونه سبات ولري نو لږه اند د دوی د پروژه بیا دی امریکایي دفاع وزارت ورکړېوه کانګرس دغه یو دویته یو هدف ټاکلو چې باید د پربادي کار وکريم د پیسې مرتبه به لیکړې وي امه خبره د امریکایي دفاع وزارت هم په دې باندې ډېر وظیف نظر نه ورکړی چې ایا دوی د همدغه پروژې لپاره به ترينه منبې واجب بد دوی باید د پروژې جکړوي یا بعد د امریکایي نور ادارې لکه يو اس ايډ یا مثلا خبره د امریکایي د خارجه وزارت چې هغه په دا خبره کې خپل یو ایس ایډ سره یو ایس ایډ هم د دې چتر لاندې ده د دې د راکوي نو د اغړ نه بداملی شوی أما د رمضه پښتنه ولړیږي چې کچیرته د امریکا د دفاع وزارت ده او دا ډېر اړیکنی سي پوښه هم د ملي اردو سره او د دفاع وزارت سره کچیرته نن د دفاع وزارت شیخا غلی راتمنې سره را سره دی اسیا او غبرګون نو خو ده چې دقیقاً په دغه فساد چې خبر شوې د 30 میلیارډو يا د دفاع وزارت کومه برخه نشته وقته پدې کې زکه دا پروژه سن د افغانستان د دفاع وزارت د عملاتار د پر نه د عملي شوی بلکې د افغانستان د صوبات او د تحکیم د پر د پروژه عملي شوی ده نو دا خپل <سؤال> خبره د امریکای دفاع وزارت هم دا منچ دوی باید دا پروژه نو عمل <سؤال> کړي بعد نور نور برخې چې د امریکای د حکومت غوي بعد د برخې کې باید کار کړي وي او یو لوی استونز په دې ريپورت کې څرګلل دا چې خپل د زنګړی دفتر شو د امریکای د خبره د که به برخې چې دي د نورې ادارې چې دلته وي د هټه د خپل سفارت سره او د سفیر سره به غنډول او هم غږینه درول او د وسره خپل پروګرامونه نو شریک کړي په سمته وګ باندې د خپل دې چې د افغانستان حکومت سره دی افغانستان دفاع وزارت سره د پروګرامونه شریک کړي او نو شریک کړي اما په دې کې مشاک نشته چې د افغانستان ادارې د افغانستان حکومت هم په دې باندې نو توریدل چې دغه یو پروژه د 300 میلیونه دلارو شوه خو پروژه تطبیقیږي مختلف پروژې پدې کې دي مختلف برنامه پدې کې دي دوی هم پدې نه د توانې درې شاته دينه پختنه وکړي دا تاسو ته څه کوي د دا دا پیسې داسې مصرفوي په سند دولي مصرفوي زمونږ لمړیتوبونه څه شي د مونږ څو وړو د افغانستان خلک څو وړي او تاسو د څنګه مصرفوي دغه پیسې متأسفانه اکثره د خلکو په لاس کې ولې درې دي دلته د افغانستان په ولسان کې د نننه چې اغوی د پروژې دی عملي کړی تقریبا 800 ملن ډالر داسې پروژې چې هغه مکمل عملي شوې دي نور پاتې پیسې مالګه مخې چوي لري نیمایي خوې ځای شوې دي او په دنیمایي کې چې هغه لګیدلې دي په دې کې صرف 800 ملن ډالر داسې پروژې چې هغه عملي شوې دي مکمل شوې دي نوري پاتي پروژه تقریبا 250 250 400 مليون ډالر شو دا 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 خو پروژه هتا عملشي وينيدي په افغانستان کې مکمل شي وينيدي د افغانستان حکومت واره درې ورځې پردینې په ختنانه ده کړه یعنی دا د مقدمه لوړ د کنه د غریپورت چا نشر شوي یاد یاده به همي اجازه وی نه اپام نه جوړي رپورت ډیر وازی ده د خي شي څنګه افغانستان کې تاسو ګورئ امریکایي تروسه یو سر شل میلیارډ الدولار شاوخوا د افغانستان د بیا رغونې لپاره استعمال کړي نه د جنگ د پرد جنگ پیسې بیلي دیش په جنگ کې مصرف شوې دي د یو سر شل میلیارډ الدولار راځي د زورګونه میلیونه الدولار کېږي دا د افغانستان د بیا رغونې لپاره استعمال شوې دا هغه پیسې دي چې د مارشل پلان د پیسو نه لا زیات دي هغه پیسې چې امریکایي د دوهم نړیوال جګړې نورسته په اروپا کې مصرف کړي دا هغه د پیسو زیات دي نو تاسو فکر کوئ چې یو هواد د یو هواد ر بیا غوړند پر دومره پیسې مصرفي کې د څه باندې راړي د خپل یو یو ښا بیلګه ده چې د امریکای پیسې په افغانستان کې په څو ډول مصرف شي وي دي د امریکای حکومت هم باید ځواب وی هغه برخې چې بده کې د پیسو به دا زې کول چې لاسترلو ده هغه هم باید تر پختنۍ لاندې ونیول شي او د افغانستان حکومت هم باید پختنۍ لاندې ونیول شي دغه پینزلاس کولو کې د پیسې مصرفیدل د افغانان حکومت څه کول دلته ولې د يونيو د پختنه نه کول اجازه داسې موږ هوا ته راغلي دلته داسې مختلف برخو کې سرمایګزاریان کوي د تاسې حکومت اساس کوي حکومت پالیسي حکومت ستراتیژي بل خبره چې د راتلونکي بندې رضورت mesti بندي آیا دغه پیسې په دفاع وزارت کې هم لګول شي وي د پیسې د دفاع وزارت کې لګول شي د پیسې تاسو ګرې د مخ کې هم دغه بیلګې راغلي هغه پروژې په شمال کې د غازو د یو مرغه د پاره د ستیشن د پر لګیدلې وي اغه لاس چند دغه پیسې زیات وي داغه څنګه چې په پاکستان کې مثلا لګی کیدوم ګاونډي هیات کې لګیږي ان لاس چند پیسې <مکنم> زیات حالت لګیدلې وي هم دغه سي په لاسګونه نوري پروژې داغه اغه آ... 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 مثال هم تاسو اوریدلې چې زین آ... دوی آ... غوګانی راوړل یا پاکستان ته یاي اپسونه راوړل آ... د ایتالین اپسونه راوړل د پرشل د اپسونه د افغانستان د نصرګری د پردې لپاره د episuno استعمال شو عدالت د دینه د وړې نه استفاده شوې وړې بیا په قانوني کې استفاده شي دغه چې په ملیون ډالر صرف پم دې سونو باندې دی ولاګول چې افغانستان ته راوړې هیڅ نتیجه یې ورنکړه د همغه پروژې دی چې دا ټیف مل بي اسو پورې مربوطه دي د دغه دغه ځنګړي دفتر پورې مربوطه دي نو دغه یو میلیارډ ډالر چې دغه رقم باندې مصرف شوی دی تاسو دې نه اوس یو پیاس کاوای شو چې دا یو سر شل میلیارډ ډالر په افغانستان کې په شکل نه دی وقیرد منیش عکس العملتان یا در مورد یی گزارش چی است آیا یی گزارش رابطه میگیره با وزارت دفاع یا خیر اگر از طرف دقیقاً عام مردم بی باور استه نن وقته کی از طرف وزارت دفاعی امریکایي کومک صورت گرفته و یی دقیقاً کومک به آدرس وزارت دفاع افغانستان رسید بسم الله الرحمن الرحیم سلام بر شما و سلام بر میهمانان محترم ببینین جناب افزلی صاحب در مورد معلومات مفصل ارائه کردند و این معلومات دقیق است اما ما در مورد وظایف که پیرامون ثبات و امنیت و ایجاد شرایط برای کار در افغانستان داریم مسئولیت های خود با استعمال ظرفیت هایی که در محدودی صلاحیت ما هست هر روز در قالب عملیات های محارب در افغانستان اجرا میکنین اما اساسا ای پیسه و یا ای پول و یا ای وجه مربوط به افغانستان نمیشه و ایره باید کسای جواب بتند که در ارتباط مسئولیت دارن اما مسئولیت ما در این ارتباط یه ای هست که مربوط وزارت دفاع نمیشه مربوط افغانستان نمیشه این ای مربوط وزارت دفاع نمیشه. نمیشه وقتی که مربوط وزارت دفاع نشد و ما هم مسئول سخنرانی و یا سخنگویی و یا جواب وزارت دفاع هستیم که ما در این ارتباط نمیتونم که برای شما معلوماتی که واضح هست و دگی جا ارتباط داره بارها معلومات بالا, سیگار بالا شما انتقاد کرده. خوب یقینا در وزارت دفاع در گذشته مشکلاتی وجود داشته از گناه های فساد اما هیئت رهبری کنونی وزارت دفاع و استردرسیز با همه امکانات و با همه توجه کوشش میکنند که شفافیت در اردو وجود داشته باشه که وجود داره و ما به می اساس هست که از سربازای خود از قطعات خود اکنون او شکایت هایی که قبلا از طریق رسانه ها بعضا به رسانه ها معلومات داده می شد حال وجود ندارد و ما با داشتن وسایت هوایی و زمینی توانستیم که ضروریات قطعات خود به وجه خوبش مرفوب بسازین و ما به همی اساس است که توانستیم سطح ازارات محاربوی قطعات خود در افغانستان بلند ببریم و در هر جایی که دشمن تهدیدات را متوجه حاکمیت ملی افغانستان می سازه، ما در اونجا در برابر ترورستا از امکانات و ظرفیت گزارش میکن. هم از آدرس زیاد تلفات صحبت کردن حتی موارد را در هلمن گفتن که امیال یخچال خانه شفاخانه های در هلمن از اجساد اردو پرستن و شما از یک رنگ دیگی بیان میکنید که نه بعد از روی کار آمدن امی سیستم جدیدی که در وزارت دفاع آمده سطح تلفات پایین شده و گپ دیگه خب بیایم که بیشتر به شکل عقیش صحبت بکنیم ما در طول امی چند هفته که گذشته ما به قندهار هم بودیم به هلمند هم و به هرات هم و همچنان بعضی قطعات دیگه که در اردو وجود داره و رسانه ها بعضی مسائل را از گونه گناه ها ارامه کردند ما با بسیار جدی این مسائل را تحقیق کردیم و فعلا در اردو خوشبختانه تلفات ما به خاطر زی که تکنولوژی بهتر را ما به دسترس داریم و ما می توسط اسکنگل های خود تمام محلاتی که دشمن کوشش میکنه که بعضی توتیه ها را بر علیه دولت و مردم ما را اندازی کنه او را کشف میکنین با وقت و زمانش او را ما خونسا ساختیم و ما بر شما میتونم بگویم که در سردخانه های ما همین فعلا هیچ شهید وجود نداره که همه در وقت و زمانش انتقال شدن و ما خوشبختانه حال تلفات بسیار کمی داریم خصوصا در ولایت هلمند اکنون ما با اطمینان بر شما میگم که قطعات ما در سمت جنوب نادلی مارجه و ناوه به 15 کیلومتر به شاهای 15 کیلومتر عملیات های خود ادامه میتن قبلا که در داخل شهر لشکرگاه یک سلسله مشکلاتی وجود داشت ما که اونجا رفتیم هیچ همی گونه مشکلات وجود نداره ولی درست است دشمن دست به فعالیت های تروریستی از گناه های انتحار و جابجاسازی سازی ما اینها میز دست میزنند اما نیروهای ما با تکنولوژی انجنری که دارن در این عرصه هم پیشرفت های خوبی دارند و ما توانستیم که آنچه که بعض رسانه ها میگفتن که گویا گندمی که از چابهار به داخل نیمروز میای انتقال از این چیگونه خواهد بود ولی ما با تمام امانتداری و اطمینان امنیت قطارهای خود به هرات با قندهار و شهر لشکرگاه به شکل بسیار خوب رساندیم و به مردم و به کسایی که نیازمندان هستند توضیح میشه و ما میخوایم که با این صحبت ها ای رو بگویم بر شما کوکنون لله الحمد در امر تامین امنیت و ثبات قدم های خوبی در ننگرهار در فاریاب در کندوز در بغلان و در فرها برداشته شده او ما توانستیم کی به دښمن زربات کوبې نه راورد بساتای کی امنیت موجود ده هغه ادارمنش گزارشات خوب نیس گزارشات موجود از تمام رسانه های داخلي و بین المللی به با میګن کی امنیت در کله افغانستان امو رقمی را کی آیسا فاناتو داده بود کی تقریبا 60 چند درصد خاک افغانستان حاکمیتش با حکومت افغانستان یا اردو نداره؟ ما در ولایت بادقیس به با با اضافه از 150 کیلومتر از داخل شهر با موتر رفتیم و سفر کردیم و ما در هرات و در مربوطات هرات و در ولایات هم جوار از او ما امنیت خوب یافتیم و ما میخوایم که به ایسه یک مسئول ایره برای شما بگویم که در ولایت فرا هم ما همو سرگروپ های دشمن که همیشه بر دولت و مردم در اونجا تهدیدات را متوجه می ساختند از بین رفتن و ای به همت نیروهای دفاعی افغانستان و تکنولوژی که فعلا به دسترس ما قرار گرفته ما توانستیم که وضعیت امنیتی در امی ولایتی که نام بردم بهتر شوهه بري مردوم شو او به شما مننه من خوایم خل تدبیر سپنه پخته تدبیر ستاس منی چی امنيت د ښشوي او اغه ننګون او خندونه چي په خواوي اوس نشته او داري پټونه مننه سلام دروخت تاسو درنه لزون درنو ولونکو او محترم مراد منصب او افضلی سپ ګوري باس په کوم موضوع باندې دا زو وروم چې دی غوښرو کوم او باس په دې کې دا شي د امریکا لاره تک سره په افغانستان کې هغه څوک چې د بن لغون دی ورستر دی په افغانستان د دولت ته رهبری دي لپاره وټاکل شو د هغو کارکړت او جماعت د هغ چا کارکړت چې دلته د پیسو دي تقسیمون کې په حساب نه نه اسود یو غوټر منظمه نسبات څنګه تنځب شوو که څه مناسب دی دوو د کومه کومه کښتون کای د حکومت تنظیمي دي دغه کومه کښتون کای دي دولت دماینده په حزب کومه ککل یو کړه دغه کومه کښتون کای دي ځان دي شخصي مفادات او د پاره هغه څو چې د کومک په نام ديAfghan د مظلوم بشي د پاره راځي هغه د خپلو ګټو د پاره استعمالي ګوري پاکستان کی د افغانستان د اردو لري زیاده سرچکله د بن لوړنی ورسته په افغانستان کی د اردو د برتا احیاء او جوړولو پروسه په هیڅ وا د دې پروسه د استخدام د لپاره هغه څوک چې استخدام شویو په ډېر تاسوب سره حکومت د افغانستان وزاره د پټه تحول له د افغانستان خلکو ته تحول له د پخاکی د څوک چې هغه د افغانستان د جوړونی د لپاره اقدامات ولري دقیق خبره ده د امریکا د متحده ایالاتو دفتر دولت او یادي حقوق له کوم اداره چې یو اس ارمي کورپس انجینر ستروانلاندی چې په ښاپی پروژو کې د دپار دې وزارت دغه پروژکی د نور پروژکی دا پیسې چې شغله په ځلې شي ویل شي مصرف شوی دي په دوغو پروژکی دا شي موقتی پروژه لکه دې شیا دا ونه وکړه هغه د پینګښافي برخه کې هغه د وزارت دفاع د پوسټوب جوړولو برخه کې د زن کمپون جوړولو برخه کې د تل تثمایي گزارې پچا وسو دغه پروژه هغه اصلي وخت دغه پیسې دلګولو چاته ورکړس هغه پینځه یا لاس کړهسه قرار دادیم چې موږ نن هم پینځه او رات امریکا لنظر همدی باندنی د ديدا شګر ش راپورونه ورکي هغه څوک چې په افغانستان کې یو بسکل نظر لوت هغه هم د الیکوپټرو شورمه نلري او یا هغه څوک چې په افغانستان کې په یو خار کې هم ځان دی او شیداد لپاره کور د دردود هغه هم په سلها او شارکونه لري د دوه خلکو د مصرف اغ اصلي منبعه با چې دا راپېسیپ کې ورکه دي د دوی دغه دفاع وزارت چارواکي هم شتون لري یعنی دا یو هیڅ شک نشته ګور د دفاع وزارت د موږ د دفاع وزارت مسولین جماعت د امریکا یوز کورپس اپینجر مسولین او هغه څوک چې د دې قرار داديانو په حزباند انتخاب کړیو د څو مشخصو سیمو دی پار د بګرام قرار داديانو لیشنه قرار داديانو د کندار قرار داديانو او یپ کابل کې د خپل یو اسکورپس مرکزی دفتر سره په مناسبت ورلودن دا هغه خلکو چې ټول پروژه راټی او بدون د دې چې اغه سنجوالسوي بدون د دې چې یو څوک پجریان کوي او سي که تاسو لرئ د وزارتونو د خپل کوروي څومره پروژه تاسو تم کړی د دینش دې د ټولګي کړی او تاسو عملا ځینی تسلیم سوې یاست په افغانستان کې دا اوس زموږ په کابل په خارع کې دی سرک دی لار دی چراغونو یو پروژه پلیس واډي امریکا دی یوس کورپس انجینر دغه په سیمه کې موجود دی دی ری پروژه ورستا اپریشنو مینټیننس شاو وکړو نو دی هغه پروژه ترنه نه پوری مالک معلوم ده په افغانستان د داوستې خرد سرک په منځ باندې ولاړه ده خو دی ری پروژه مالک وجود نه لري دا چې سره کومه تطبیق سویادات د کوم نور موند په بنیاد باندې تطبیق سویادات چا ورسي کړی ده دغه خبر ډیر زیات مهم ده چې دغه دا دا پیسې داوره کيدي په کوم فروجری خو ارقام لريالته یو قراردار دی ته پروژو ورخصوي دا هغه پروپوزل ورته ور کړی هغه پروپوزل موجوده قراردار دی موجوده داخلك دی باندې نه دی وته دا د فساد اتهام وار وار په ملي دفاع وزارت باندې هماچي د سيګار چور دا ګور زړه درته وي هماچي د افغانستان دفاع وزارت کې په 15 کال کې ښه بد راغلي ره او دا پوری دوه مسایل ته ځینی باویژدان منصبداران د دې غسیوی دي شي اغه ټاکل سیوی دي په مناسبو ځایونو باندې او اغه تاکسې وسط ادرا رات بنښت ځای باندې دي په دفتر کې څوک نه اسو اغه درې کلمه کوي وسل جوی په خپل ټول وزارت امور عالمی است خبرداد نشي د دوه مسایل او د دوه مصرفونو چې افغانستان په اردو کې کیږي ولید افغانستان سربسته ولې د افغانستاني وسارتي رتل چې هغه خپلې وینې د افغانستان دي خلکو په مخ کې ورکي او قربان کړي هغه ته ولید څدارشي په دغه باندې د جنوبو با شخصیت جنرال احمد خان د وزارت د پاتې د افغانستان د لوټره بریتا په دغه وخت راپورنو ورکړ سوي دي او نن هم ورکوي تاسو موري په تاسو د وزارت د پاتې قراردادونو مخبوټ وایي وزارت د پاتې قرارداد دی او فوټو کې څه نه ښکاري تاسو بازار تاسو مخوالو دې ګورئ بازار کې دا بیرته پټه ده چې په کیسه په دغه ډول و بازار پرې ستوړاږي. په دغې سره موږ باید د وخت په لږه کې د تر هغه وخته چې دا کوم ځای ته کیږي. مانه خبره ده دا هغه مشتلات دي چې دغه تلویزیون مانه مانه د بیرسب ابل پښتنه وقفه نورس داخلو خغل تدبیر سیب چې بیا باس بل وخت نه لولشي او پاتش او چې بیا وقفه نورس داخلو یوه د هغې ځي یو وقفه کوته درې باز وقفه دوهره برمیګرډیم. ا شما بیننده برنامه نه ګرځستین خا خاګل اپوختنه پاته چې باید تاسې دمو ورقي او ارسپدیک دشي مخ وڑان دل دي نه سیګار بندی به حقوق خبرو وغو ونو مخ په خپل افغانستان کې دی افغانستان دی اقتصادي جرایمو دی پلاترن دی لپاره خاص ادارات لرو د افغانستان د مشر دیموکراطيت لري په شمول د وزیر سر دفاع مخ په خا دغه سیستم درلود زغ پلا دی اقتصادي جرایمو دی اداري مرستال پات څوم په وخت کې چې موږ وزارتونه په قدمیت باندې تقسیمو او موږ دی حر وزارت دی وزیر په اجازه باندې حقوق ټولو مسایل <سؤال> لا سوسایدرلو چې په مالی برخه کې په وزارت دپک سر تر رسیدل او هغه تا کبیدل دی هغه په ختنه وزیر د داخلي کول دی هغه په ختنه رئیس امنیت کول دی هغه په ختنه د یاپانستان د لس مشر کول په وخت اوس هم لم دي نو شتاس پدې ما شاء الله باستو کئ چې سیګار مختصرا کړی او سرنګ مخ خپل داخلي مسائل ولې خپل نه ثبت شکو د حقوق قانون لاره موږ په اختیار کې لرو کچرتې د افغانستان لسمشر په اختصار او د افغانستان اجراییه سیاحت څوک چې د افغانستان د نظامي سکتور سردمدار کیږي ماشاله ني دي هغه باید خپل د افغانستان د نظامي سکتور د مساری په پتر پنځلس کال کې لزان سره هداقل <سؤال> یو تصویر ولري او دغه تصویر دی ته موازی ولې دي په داسکرط لپاره ځي جنرال سي نظامی صلاح ده دا دی به منفیکی شکل لوجستیک نه یخه شی په سرباز نشي کومه لولي قل استديو اردو دي او جنګ دونکو لپاره هغه ضروري اسلحه او وسایل وسایل برابرن کې چې هغه په جنگ کې د لپاره ضروري دي د د تلفات او کچه دوه برابر لري لبې خوا تاسو د امنیت بابا نشکو سوال وکړي دا راځي په خبرې پرې ثابت باندې ګورې تغیرات راغلي د پښتونستان کې را روان دي تغیرات او ضغط تغیرات د هیڅ سرمایه گزاري په خلاف روان دي چې په تیر څورلس کال کې د قرضې څخه ټوله وخت پني کی د افغانستان پرنظامي شتور کې سوي دي هله ته ګروپن ایجاد سوي دي هله ته ډلې ایجاد سوي دي هله د افراد او اشخاص ترمنځ د افغانستان اردو ویشل شوی او هله په قومونو باندې اردو ویشل شوی په سمتو باندې ویشل شوی په جهادي دلو باندې ویشل د افغانستان اردو د دغد اصلاح لپاره دای او کوشتي پروسه ده ده د ارلز زمان ګر په روسا د ګورې د افغانستن په اوسنیو اردو باندې حق بارونه چې ولول وېدل هغه تل د دقت او وجود کې لېوي خو اټص او ګارنزور خالص او امریکایان ورته خالک د دې ترس پرل د هغو ساتنه د مناطق او ساتنه د هغو دنده د هغونو څار د هغې د فره د کمنونو یفرازه او د دې افراد او اشخاص چې جبجې کول دا یو لوی ستونزه دی دا چې اردو دی لپاره چې څو ژبونه څنګه د څنګه چې ټولې راتمنې شب چې ول زده فکر کوه هم چې افغانستان اردو په سره حالته کې ټوله کې निजामي سېکټر مثبتي خوا ته روان دی د دګ دپارټمنټ د افغانستان د دولت رهبری باید د افغانستان وردو سره همکاري وکړي دلته هغه افراد او اشخاص زیپځي چې چاغه د افغانستان د جوړښت دپارشمندي او تعهد لري د هغه شپره د افراد او اشخاص زیپځي کده د افغانستان په اردو کې دغه ظرفیتونه دغ د وروستي پرمند د افغانستان ظرفیتونه وزني او موږ بے سرکۍ کې د افغانستان اردو بے سرس مې یو ځل به لوي پاجي سرمخ کېږي چې دغه مختی وايي باید وشي په داس حالت کې اردو چې پخوم استقامت باند روانده یع ټول کې نظامي څټور کټس د کورنۍ شعوریزارتو ګورل درنه او ټاکن نورسته کټس د ملي امنیت وزارت ګورې د ټول کې مثبت خبره باند روان دي ول دغه مثبت خبره دلته باید افراد او اشخاص د هیریچاپ سېږي د عامه اصول کابساندې هلمند کې د قلوورډن قومندان په ځېړ باندې اقدام وسړي د نورو جنوموسو د نورو په ځېړ باندې کورنۍ چارو وزارت کې دوغ اقدامات باید شدات ورکي دا تپتیش باید جډی سي دلته په اردو کې هغه څوک چې په اردو کې دي هغه څوک چې په اردو باندې صدر ده هغه له سیاسي مسائلو خغه د قائد التبتیش هغه د ټول مسایل نه باید مباراووسی د افغانستان د ساتنې دپارغه د افغانستان د ملت دی وسرباص په هیڅ باندي لو ټول مسایل زبر کړم مننه تشکر خغلی افضلی سه مودان دې دا و چې د پسیگار باندې ډیر باور و نه کړو په افغانستان کې ډیر بنسټونه دي او غوې باید لاسپکار شي او غوې باید بعض موضوعات نشیر کړی هالدا چې دا پر صحاو تاسو هم دا خبره کړی او بازي بنسټونه هم دا خبره کړی دقیقاً څنګه چیرته دا ګوره د افغانانستان د ادارتو د صلاحيت دایره معلومه ده د افغانانستان خپل ادارې دي او هغه د افغانان داری کتلی شي موږ د تفتیش شالي دره ده یا مثلا لویسرن والیدا یا نورې برخې دي چې دوی خپل <سؤال> مسؤلیتونه لري عدلی وقضائي مرکز ده چې هغه د افغانستان داخلي مسایل کتلی شي اما کله چې مونږ به د امریکایي د مرستو خبره کوو د افغانستان د اداراتو د صلاحيت نه لوړه خبره ده او د دوی د زکه په دې کې ډېر مسایل لسی دي چې هغه په امریکایي خپلې آلته دي د دې سیاست نه د چالته دي نو مونږ یا یا مثلا د امریکایانو له خوا نه مستقیمه پروژه عمل شي. تاسو په دی... دې باندې معلومات نه لری چې د افغان حکومت په واره ورده د سیګار ریپورتونه رد کړي. زه فکر کوم چې دا غیر مسولانه کار دی کله دا کار چا کړي؟ زه فکر نه کوم چې دا ریپورت چا رد کړي. رادمنش په د ریپورت نه راده وی زه که چې دا دی افغانستان د حکومت پورې اړن لري. د د امریکای حکومت پیسې مستقیمه بخپل لاګولې دي او د وسډي امریکای خپلې یو ادارې چې د کانګرس ته خوانه ټاکل شو د سیگار او د خپلې د امریکای مساریف دلته په افغانستان کې ګوري ارزوي تفتیش کې او زه فکر کوم یو ډیر متبری دره د ریپورت د افغانان حکومت لپاره او د نړیوال ټولنې لپاره بیا خوستو چې امریکایي هیوا د لپاره د غوی دولت د لپاره یو ډیر خره ریپورت ځکه چې د سترګې خلاص شي د افغانان کې وسره شل میلیارډ د ډالر د څنګه ولګیدل د ولید سيزه شو ولي مونږ خپل اهداف ته ورسېدو د یو خابلګ د لګ مخکې چې ما ویله تاسو ګورئ په دې کې اول تاسو اته سو دروښ میلیون ډالر چې دوی مختصوی د دې لپاره چې سبا تر مانست کی او بیا د دې لپاره دی واځي لرید نه لري څنګه ولاګوي یو واځي پلان نه لري ورسره بیا په همغږي کې مشکل لري خپل ادارات سره دی همغږي نه کوي د فارستان دولت د ادارات سره دی همغږي نه کوي او بیا په دې کې د څه کسان راضي چې ورسته دی ا ا د د خپل ادارې نزی د همدغه دفتر نزی کوم شرکتونه چې په امریکایی کې د دغه شرکتونو کې خپل وظیفې خريل ورپورې وظیفې خري او بیرته بیا قراردادونه خري د همدغه ادارې نه 15.000 ډالر خداسې دي چې هغه ثابت دي چې دغه شرکتونو د ورکرشيوي دي چې په همدې دفتر کې په خوځې دغه کسانو کار کوو به الټری دي الټي وظیفې خسي دي به بیرته د قراردادونه خسي دي دغه 15000 دب کې بل څه د قراردادونو مدیریت په اړه باندې مخکې په دې اړه باندې خبره و شو اکثر قراردادونه چې تل کېږي په د پروژا کې چې ورکرشي وي دي چې تقریبا 200 ملیون ډالر جوړېږي اغه داس قراردادونه چې منبه واحد نه ورکرشي وي خپلغه خوخه چارچته خوخه و قرارداد دی ورکرې پروژې ورکرې دا ورته یا مثال د خبرې مقید دا وتلبي نه کار اخیستل شوی چې دا خپل دقیقاً دا خپل زمينه د مسایده وي چې بدی که فساد وشي پدی که د خپلواخې کسان ورکړي شي پدی که رشوت ورکړل شي او کیک بیکس جوړ دوايي یا غاټ رشوتونه دي چې دا برکوول کیږي د قراردادونو د خسود لپاره دا یو ښه بیلګه ده یو لوی فساد ده چې دقیقاً په دې ريپورت کې هم هغه واځي معلوماتي یو فساد چې هغه ډیر سختی چې په دفاع وزارت کې دفاع وزارت وار وار په همدغه باندې متهم ده چې پدی کې فساد شته او قغلب غم یاد کړی شي سوال لاس کلمه هم د وضعیت په ډیره سخته روانه است تاسو وانګیرنه او تاسو ارزونه د دغه وزارت نه څنګه اوس راځو د ريپورت خو ما لکه مخې چير د صوبا د تحکیم د پرد پروژې ورشه او دا ريپورت په دې پروژې باندې ده د امریکایي هوا د یو سوشل ملي یو سوشل مليار ډالر شلګول په دې کې ډیره پیسې په امنیت سکتور کې لګیدل دي او په دې کې شک نشته چې دا پیسې هم په دغه ډول باندې اکثره لګول شوې دي د افغانستان حکومت هم دا هم پیسې ورکړشي چې د ورسانې بودیجې لارنه د پیسې مصرفي کې د وست تقریبا سل سلويخ سلنه زموږ تاسې د حکومت بودیجه چې د سلويخ سلنه په مغنتی سکتور باندې مصرفي نو به دې کې شک نشته چې د مونږه دفاع وزارت هم ډیر ستونزې درلودې په خو اوس هم دا ستونزې شته دي او ځیني کرونه تر سره شي په دې کې شک نشته هغه د مافیات فرهنګ چې په خو او چې چا چې زور درلوده خاص ډلې پر شي شایع ارتباط درلوده هغه په خلاص لاس باندې فساد کو قراردادونه یو څوک اسان د ورکول کېده هېڅوک حق نه درلوده چې په قراردادونه کې واقع ډول باندې رقابت ولري او د خصوصي سکتور د پرم ځمينه مسايده نه و نو په دې کې شک نشته چې د ستونځوي د ستونځوي راکمي شوی دی أما اوس هم ډېر بنیا دي ستونځه شته په دفاع وزارت کې لکه مخکې چې بده اړه باندې خبر وشو چې دفاع وزارت Well, it doesn't. دا س یو جوړښت تر اوسه پرې نه راマンス کړی چې واقعا دوی د 10 افت شونه تر سره کړی چې د ډیر فساد په خواښوي او وسه کوم فساد کې دا ټول واځی کړی او دغه فساد مخنیوي لپاره او د دې قضایي تعقیب لپاره دا دغه کسان چې فساد کې لاس لري ا دې پر لاس پکار شي دا س یو شای مونږ فلن په دفاع وزارت کې پاغه کچ نه ګورو لکه څومره چې لازم ده څومره زایات چې کیږي څومره سو استفادې چې کیږي په رکار نه تټه محکمې ته باز جنرالان باز موینان هم محکمه شول نو دا غته سو د مونږ په امند د کافي نه د کم کسان معرفي شوی دي او یو وازه هغه خلک معرفي شوی دي چې هغه سياسي عملاتړ نه لري ولدی د دفاع وزارت د تیلو په برخه کې حکومت کسانو لاستر د وزیر پورې په خوانی وزیر پورې ولې د خلک د عدلی وقضای تعقیب لاندې نه ویل کیږي ځکه چې سیاسي زور لري ځکه چې سبا د یو ستونزه راولای دي دا وست تاسو ګورئ چې کوم یو د کشکوه شي محکمه ته امر کسان چې بده کلاستره ولې وزیر خبره ده چې واځي هغه کسان محکمه ته راکشکي چې کش هغه سیاسي زور نه لري یا د نور او کومه ته کوم غوخ نشي جوړوي نو دا خَرک معرفي کی کوم خَرک چې زور ورکړي دا خَریز ته وضعیت خنه بولینو وضعیت د بخوانه تغیر کړي باید په دې باندې موږ سترګې پټې نکړو کار تر سره شوه امه هغه څه چې بعد شي وای چې واقعاً مونږ د سبات خواته وډي وای او واقعاً هغه زورواکي چې په تیربین زرا سکلون کې د د مونږ د اردو د سرتیرو د وژلو هغه ستې پرابز په دې باندې اچوم ځکه چې دا خلکو چې خپل مسؤلیت نه دا کوو د اردو نه د د د دفاع وزارت د پوسټونو دوی سو استفادہ کوله او ټول په دې فکر و چې څنګه زنده باد پیسې ډېري کې څنګه دا جنگ دوام پیدا کې څنګه دوی نور هم زن نچاخ کی او غیري مشروع لار ندی پیسې پیدا کړې ټول فکر ټوله انرژي دې پم دې باندې لګول کېده او دې ته پامه نه کوو چې دغه اردوته څنګه امکانات برابر کړی دا وسته سیو غري تر اوسه پورې هم د مغه پنځرسره حکومت سیستم راماسې شوی متاسفه نه چې تاثیرات تر اوسه پورې دامه پیدا <تصف> <تصف> کړې اردو د دې مونږ سرتیر ته غذا چې رسیږي د کوم ډوډۍ چې ورته رسیږي د دغه اغستنې چې په قراردادونه کې شته دي قرارداد کې یو شېده منیو من کیا تھا اردو دموږه سرتيري دموږه د اردو منسوبين خبرم ندي شو دوی ته باید حکومت کیفیت باندې او او حکومت مقدار باندې باید دوی ته باید خوړه باید ورسیږي نو خوړو کې هم ستونزې شته هغه کې تشکر صالحې مہماتو کې تجهیزاتو کې په هر څه کې متاسفانه د دې لپاره تر اوسه په استونزې پاتې دي اگر چې زمونږ ستونزه حل شوی دي چې په تیر حکومت کې په دې باندې چا فکر نه کوي چې څنګه د اردو ستونزه حل کی بلکې اردو او دفاع وزارت د دې لپاره یو ښه اېدادی ذریعہ چې ځانونه خپې چاخړه او متاسفانه چې د دې کیفیت د بدبختي نوورین دي متاسفانه چې مونږ سرتیر هر اورست روسو پر هم غالي مننه تشکر اقای رادمنش یکی ایجاد سیستم ارزیابی که باید در داخل وزارت می بود آیا چنین چیزی هست و چیزی که آقای افضلی میگن ما باید با اطمینان بریتان بگویم که تمام قراردادهای ما فعلا از طریق مراجع قانونی به شکلی که لازم است طی و طریق میشه و پیسه به اکاونت نمبر قراردادی که جنس را با وقت و زمانش به محل میرسانه بوی انتقال میشه و هیچ کس در وزارت دفاع به این دخالت کرده نمیتونه و هیئت رهبری وزارت دفاع یقینا که با تمام قوت کوشششون ای است که باید کوچکترین مشکلی از گناه های فساد وجود نداشته باشه و در قطعات ما هم تابلو وجود داره مطابق به تابلو هر سرباز هر افسر و هر برد میتانه درخواست بکنه که باید مطابق از او غذایش برش رسانده شوه و ما اخیرا از تمام قطعات اردوی ملی توسط هیئت‌های های باصلیت بازدید به عمل و ای بازدید هنوز هم ادامه داره و شخص وزیر دفاع همیشه توصیهش ای هست که باید با آخرین نقطه که ما در محلات تحت تعدیدات بلند هم سربازای ما خدمت میکنن باید برشان پس اتهامات موجود است؟ خب اتهامات بسیار سابق وجود داشته و به اساس امو اتهامات وزارت دفاع توسط ارگان های تفتیش حقوق و استخبارات او تعداد افرادی که ملزم به گونه های از مشکلات مثل فساد بودند از جنرال شروع تا سرباز همین اکنون در زندان پول قرار دارند و همیشه کسایی هستند که مایت سیاسی ندارند خب باید ایتور گفته نشود ما به نظر ما ایتور باید گفته شوه که کسایی که ملزم بودن به گونه های از فساد ما را بدون تفکیک در وزارت دفاع به ادارات حقوق و ادارات عدلی و قضایی خود سپردین و شما ببینید یک دگر جنرال وقتی که در زندان است دیگه از او بیشتر دگر جنرال حمایت سیاسی ندارد و از وزیر دفاع هم گفتن که در قرارداد تیل گفتن که در قرارداد تیل اتهام وارد است دست داشتن در فسادش ولی ببینید در, در قراردادهای تل خود ایالات متحده آمریکا همونطور که ما را در قسمت کمک های دیگه کمک می در قسمت مواد نفتی خود ایالات متحده آمریکا ما را اکمالات می ولی در قسمت دگه مثل مواد فاسد شوینده مثل پرزجات مثل بعضی چیزهایی که برای آشه البسه و مهمات اردو ضرور است و به دسترس ما گذاشته میشه ما تا آخرین نقطه ای را کنترل داریم و کتاب اندراج در وجود داره به اساس فرم توضیح میشه و با آخرین مرحله که عبارت از مصرفی از هست ما کنترول بسیار جدی را ما داریم و هیچ کس فعلا در وزارت دفاع نمی که کوچکترین دست بردی از گناه هایی که نامش فساد میمانند در وزارت دفاع خب ممکن است مشکلات اینطور من نمیگم که کاملا ما ایره از بین بردیم مشکلاتی وجود داشته باشه در سطح بسیار پایان ولی در او هم ما کنترل جدی را توسط ارگان هایی که به این ارتباط وظیفه دارند توظیف ساختیم و ای یک چیز را ما میخوایم که به خدمت همه شما عرض بکنم اونی که وزارت دفاع مصمم است که فساد را در وزارت دفاع ریشه کن بکنه ای تصمیم باعث این میشه که هیچ کس خود مسئول و احساس معافیت نکنه شکر. ما در همه جایی که اردوی ملی در اونجا مصروف و وظایف وطن پرستانه هست معذف هستیم همه غرگان ها خدماتی که لازم است در اونجا برسانند کمیسیون های متعدد در وزارت دفاع به ارتباط همه مسائل تعینات، تغییر، تبدیل، تشکیل مبارزه علیه فساد وجود داره و این کمیسیون ها در نزد وزیر دفاع مسئول هستند که گزارش های حقیقی و عینی را ارائه کنند ممنون و ارگان هایی که ما در وزارت دفاع داریم برمیگردیم براتون جناب رادمانیش سیب بیننده های عزیز یک وقفه کوتاه داریم وقت وقفه گردیم بنین ده یی چې موب بن دینه جراشتین خغل تدبیر صاحب دقیقاً 60 زنه شته نو دا خو د نو دا ادای د اته حمات چې وشتون نری دا به سیګارم اتهام ورده نور ورګونو نه هم وای چې سنځه حتی خپل به دا سرتیر هم په سیمو کې وای چې مونږ لسون سره مخمخې پدې شخص نص ته معمولا په هوغو هیوادونو کې چې جنگوي جنک <coughs> له ځان سره فساد لري په دغه کې شک تاس تاسکو تاسکو شرطه د ناتو د بلادی حاکمیت په دوران کې کله چې ما درته ویل چې زدي په سات په زدي ادارې مرستيالوم په غر کې ما په ځار دی پاکه یو دوه ستر لوته مخ د بازار د په قراره دی اعلان ونی ول په شمول د 7 من سبانو 3 سی سياله درجه یک ورزه قرارداد شوی او فرمال روز ور کړه اسکرت فرمال تر ټولو ادناب ورزه ده په دغه کې هغه اساسي خبره ده چې قرارداد دی کلهش قرارداد وړي دای د دا اوس په بازار کې تشغوری پد نصرپي بوجه دی ورزه پینځه وشکلو یې وزارت <مترجم> د پاکستان د شې قرار داد 150 120 110 باندې د څرنګ کولې شې د غوړې زوی ما ده ته تهيه کړه وري کې ورته د اوسر جمهوريو اقدام <مترجم> کوي د شې وطن رزي کندسکی او فابریکې د غوړې زوی جوړو <مترجم> شوی ده د غوړې زوی ورته وزارت د پټه هیډایت ورکړې په خبرې ما <مترجم> شي د غوړې زوی واخلې او منصدرانو عسكر هم ورته خوشاله دي شهدا اقل د خوراک رزي ورته ورکول کیږي د دغ سر نور په اصلی په وزارت د پاکي د فصاحت د ورکولو هغه څه چې افضلی صاحب وویل رات ministre د فاجني وکړ ز به حقیقت افضلی صاحب سره موافقم تر اوسه پوری د قدرت لوی جزیرې لا په افغانستان پر د سیمه سکتور کې او په دولتي سکتور کې پټول کې موجود دي ګورې دغه د امریکا به شماره به حساب قرار دادونه چې په افغانستان کې د قدرت جزيري جوړ کړې افغانستان په یو داس هواد بدل کې چې اغلته مرکزی حکومت تبلك ملګل ټول ځای فيه پولیس‌ها او حکومتونه موجود دي اوس <applause> <دي> وړاندې دول څالو په 100% <applause> باندې دی ولایتو په 100% باندې دی افغانستان نظامي سکتور کې دا په ډريقه کې دغه اصلاح هغه هغه په اصلاح باندې بدا ځاله چې څوارلکه جوړ سره د دې غي اصلاح پدري کال کې ممکنه ده او په دري کال کې هم ګوري په پارلمان سره په کشمکش کې وزیران د دیپا په سر پراستوي چې دوه وزیرانو وکان په تیر یو څوک کی خدمت وکړي وزارت دیپات ولی د دې غک پټولو کې د سیاسي مسلواتو په خاطر نه داوريدل سره اوس د هلارب کې ګوري او د هلارب کې ګور د افغانستان او لاسپاشر او الجزائر په صورت کې قطعي ب د پدې پاري وزارت او نظامي sektor کې د شخص په حیڅ چانمل اثرونیک دوی به د افغانستان د نظامي sektor د جوړښت لپاره یو د دقیقہ طرح ولري او غتره د دغشي او د بنسرب زواقان د درنک سترته لګندوی او د باوجدال منصدر د لبخانه پیژند دغش مسؤلداران چې هغه د افغانستان سره ته هد لری د افغانستان د جوړښت لپاره ګوري فساد د بدخشان جنگ د وګړي فساد یوونه منووه کله چې پربازانو حمله کوي د سربازانو موټري تیل نه لري په دې کې شکناست د زار د پاپو اداراتو کې اوس هم تیل خرچيږي په هغه کسان چې غیر مسؤل کسان د پرمتاس دی یو والی خبرم واورید چې هغه ول زګن استانبول د کړي زیات مدافعه لري هغه کېدې شي ما ګټه توفق پورته کیږي دا مشکله طول موجوده د افغانستان په وږي د دپای د اصلاحي د دغه د اصلاحي لپاره د افغانستان निजामي سکتور باید تقسیم ووځي وزارت دپاته رئيس امنیتته او وزیر داخليته باید دي صلاحيت ورکړي چې ټول هو پرادو اشخاص او چې د قانون په مقابل کې مافيط لري د حقوق زده قاتیک نظام هم په داخلي سکتور کې وي او هم د باندي شون مسولیت لري کورنی شهر وزارت د اقتصادي جرایمو اداره او د ملي امنيت غره یا سچ دی اقتصادي جرهایم بزغت کار کوي د دقیق احیاسي او حقوقه دي صلاحيت ورکړي چې هر چا په ځان باندې انقلاب وکړي معنا نحتاشر معنا افزرې سپ ستاسو نظر ګوراو په دغه مطلب چې د اقتصادي کرښمنت دا وضعیت واضیه کې اجازه څنګه دلته د پیسو زیات شي او داخې چې دلته په افغانستان کې هغه مافیا شتون لري او په بهر کې د مافیا شتون لري او د امریکا په کاچه د مافیا شتون لري چې دغه مرستونه د یو غټه پرتکې او غټه پرتکړه ده نو اړچیا ده چې هم د امریکایي دولت د دې په وړاندې کوټلې ګمونه پرتکی او هم د دې اړچیا ده چې موږ د ننن دلته شې افغانستان د دې جې لار نه کوم پیسې مصرفيږي ا دې لپاره هم باید چې د افغانستان حکومت لاس پر کار شي د تدارکات برخې زینې کارونه تر سره شي دا ماوس هم موږ په دې باندې مطمئین نه یو چې د قراردادونو څوخه خلی اصلي مالکين دغه شرکتونو څوک دي دا وسه موږ د دې اطلاعات لرو چې زینې هغه زوروا کې چې د حکومت په مقابل کې ولارد دی او حکومت غواخي دی خپلغه کسان لري چې د دې سرمایه‌ګزاران د دې لپاره سرمایه‌ګزاري کې شرکتونه لري او دا شرکتونه راضی هم د افغانستان حکومت قراردادونه اخلي دغه سي انحصار د قراردادونو باید مات شي دغه کسانو ته باید بخښه استان اجازه ودرنه کړشي د څنګه راضی د افغانستان د حکومت نه قراردادونه مخه کوي په مقابل کې دی ولاړم مننه تشکر ښه خیر نو ارطیه دې ته دا چې باید په دغه برخې کې رونته هم را منسته شي او د ننني حکومت ادارات دی د دفاع وزارت کې د ننني حکومت ادارات دی لکه د تفتیش ادارې دا یا مثال د ارزوونه د کشفدارو دغه باید خپل کارونه په شفاف ډول په مخبوځ یو هرڅوک تفاصیل به بدون نه دنه چې د سیاسی ملحوظات په پام کې ونی سي دا بعد خرګو ته باید ورو پیژنئ مننه تشکر غواخره شما جناب راډیو مش من غواخيم چې بري همي شنو مندګان و بیننده های شما با کمال اطمینان ایتور وګومم چې اردو ملی افغانستان تحت رهبری و زامت کنونی وزیر دفاع و استر همه کوشش های خود می کنم که بتوانند برای مردم افغانستان شرایط ثبات را به وجود بیارن و خصوصیت ایجاد شرایط ثبات ای هست که ما اول مشکلی که در وزارت دفاع قبلا وجود داشته ای را به طور کامل رفع بکنیم و متقین و مصمم هستیم که رفع نباید گناه مشکل یک زمان نیاز دارین زمانم. همی زمان و همی اجراعات فیلی ما نشان دهنده ای هست که ما قدم های بسیار بزرگ یعنی که مشکل موجود است وی مشکل به شکل عموم رفع شده قرارداد های ما کاملا از م... کسی که ملزم به یک گناه باشه نمیتونه گناه های دیگر او رفع بسازه ممنونتون. و وزارت دفاع مصمم بی هست که با رفع هر گونه فساد بطن خدام اتر به مردوم څخه تشکر ممنونتان وخت نړل دا غواړم چې ګورې د فساد دی بر رسیدي پر ډیر اسانه فورموله مخ ټول ژوندیاvarphiان په دې وته چې اوس سرپېزنه یو بل تاسو باسیبو کیسه شپارساله مخکې مننه نه سه یو څه څه جوړ درې شې درلوده اوس اوس بلاري څه کوئ دغه بر رسیدي کومه مشکل نه مننه نه سه ګندهای عزیز تشکره شما که داییدم با ما بودین برنامه همینقدر بو تا برنامه دیګر شما را به خدای کریم رحم میسپارم